سر اظہار موبی صاحب تاسو انتہائی شکریہ تاسو حاضر سچ ڈاٹ کام لپاره انٹرویو مونږ سره اظہار کړی دی نو دین علاوه زه سم دی یو پښتو کوم تاسو نو سوال وویل چې زمونږ نیم بلین وزټر دا ویب سایټ هغه پښتو نه پکانه دي او لا به چې کوم دا په کار 40% پښتو خلک پوری کی وایي اور دین علاوه تاسو کوم زیاد پروگرام دی ٹی وی چینل دی نه په خبر نه او افغانستان نه ټول ټیلیکاس دی نه وای کیږي نو تاسو کوم ناظرین دی تاسو کوم ډرامه په کوي آی دی بارے تاسو سے کومنٹس دی دا ہے ډیر مننه یا څه تاسو او زما دی غی ناظرین چې کوم زما ډرامې ګوري او خو خی ما ته دی مختلف ناظرین او مختلف ملکونو نه ایمیل جوړا دي فون کال کوي ما نه ما ته یو سعودي انا دبي نه یوکے نا یورپ نا ڈفرنٹ دین راجی دې دې اړین دا ویډیو ډیر شکریا دې مننه تاسو دې دې ویب سایټ په تو ادا کوم چې راځي ما غوښه مې خوښې او زما جاما عثمان را را کوي چې سو په خبر چې دا ما وډ هوخته نو ډیر خلکو ما ته وکړه دا کړی تقریبا دنیا نه هر ځای کې نا خاص کر پاکستان او افغانستان ناظرین ما ته ډیر وډ را کړی او هغه ورته نماز وايي واده وکړ نو زما پښتو نه لري ته دا خاص ته دا ریکوست چې زما نامې ګوري او زما نامو که څه کمې او خامي ګوري نو ما ته نیخ په نه ضرور په ټلیفون کوي ایمیل کوي زما کې بلډ درست کوي زه په دې خبره کې هم نه خوشاله کوم زما به دا خواهش دي چې زه خپل د پښتو نه لري نو خنه خشه ورکم زما په پښتو نامو کې راځي تر څه پته یا کومه دي جابیا څه سبق اموس کہانی دی زما په ډرامو کې ادمتوب دی زما په ډرامو کې کلاشن کوف کلچر ته شتول او دا بدماشان او دا چې زړه زه پښتون غواړم ایجوکیټډ پښتون پښتون چې هر قسم شعور او دا هو ادم پښتون هیڅ کله پښتون پښتون نه نيشته صرف او صرف دا موږ څنګه د لیډرشپ کمې نه یو خلیدل موږ لا پتا دی چې موږ په خپل کوم راوچت کې مخ کې موږ اوس تک ډیر زبردست چلند دی موږ په دنیا او کوم راوي کول شو خو موږ یو خلیدل پتا دی زما په خپل موږ دا خاص ته دا ریکوست چې جوړ شي جو موږ دې شي موږ په ټول دنیا او کوم راوي کول شو ډیر مننه سره په اړه چې خپل انکوایري نه وایي چې نه یې اړې اړې باندې مارې دي हिंको वाली गल जी असा ग्राज है फुमली मला इथे तकरीबन 80% जन पश्तो बोलें 20% हिंको बोलें बहरहाल मैं शुरू की आता है कि मैं बड़ा फख्र महसूस कर रहा कि मैं छाछी हूँ सबसे पहले तो गल है कि मैं पाकिस्तानी हूँ उसके बाद मैं फख्र महसूस कर रहा कि मैं छाछी हूँ तो हिंको ਅਲੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਬਸ ਹੈ ਨਾ ਅੱਧਾ ਤੇ ਫਿਰ ਅੱਧਾ ਬਣਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਕਦੇ ਪਸ਼ਤੋ ਬੋਲਣਾ ਵਾ ਕਦੇ ਹਿੰਦੀ ਬੋਲਣਾ ਵਾ ਕਦੇ ਉਰਦੂ ਬੋਲਣਾ ਵਾ ਤੇ ਕਦੇ ਕਦੇ ਨਾਲੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਜ਼ਬਾਨ ਵੀ ਬੋਲਦੀ ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਬੜਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦਾ ਸਾਡੀ ਛਾਂ ਮੇਰਾ ਸੀਰੀਅਲ ਚਲਾਇਆ ਪੀ ਟੀ ਵੀ ਤੇ ਬਹੁਤ ਲੰਮਾ ਜਿਹਾ ਜਿੰਨੇ ਚਾਹਨਾ ਬਾਬਾ ਆ ਦੇ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਕੀਤਾ ਆ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਹਿੰਦੀ ਨੇ ਸੀਰੀਅਲ ਚੈਨਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪਰਚੋਰ ਡਰਾਮਾ ਚਲਾਇਆ ਤੇ بڑی مہربانی میرے ہندکو نال دین نہیں ہوئی تو میرے پشتو نال دین نہیں ہوئی تو میرے اردو سپیکنگ پر آوا نہیں ہوئی تو سارے پیار کرا میرے بڑے بزرگ چھوٹے سارے پروار چلا